ها کورل ډرا دی تاسو کنه کاری وګوره کورل ډرا موږ سره دا د ګرافیک ډیزاینینګ د ټول نه یو هیوج سافټویر دی اصل کې ټول نه غټ سافټویر په ګرافیک ډیزاینینګ کې موږ سره اصل کې کورل ډرا دی ډېر غټ سافټویر دی کنه او بل دا کورل ډرا موږ سره پر استعمالولی شو دا زیات تر موږ ایڈورټایزمنټ لپاره استعمالولی شو که ماته یو کس وي چې یو بینر راته جوړ کا که ماته یو کس وي چې سټوډنټ کارت راته جوړ کا سټوډنټ کارت که ماته یو کس وي چې ویډینګ کارت راته جوړ کا که یو کس وي چې سی فار ایگزامپل داسې موږ سره نور پی وی سی کارډز دا واړه کارډز نه دا کمپنی انفارمیشن شیپ که ماته یو کس وي چې بروشر راته جوړ کړی دی نه میگزین راته جوړ کا یو پمپلیټس راته جوړ کړو ایټسټرا دا ټول موږ سره په دې کورل ډرا کې ډیزاین کې کیږي دا هر څه موږ سره په کورل ډرا کې ډیزاین کې لکه که تاسو د ډیزاینینګ کې بیخي دا فوټوشاپ دا خو تاسو لږ ډېر ټچ کړه که نه بس هغې کې خو تاسو لږ ډېر کار هم زده کړی تاسو د کورل ډرا باندې فوکس وکړئ دې باندې لږ پریکټس ډېر زیات وکړئ بس دې باندې تاسو یو ښه ډیزاینینګ تاسو دې ځای نه جوړولی شئ او بل کورل ډرا دا موږ سره په مارکیټ کې موږ سره کورل ډرا 9 یوز کړي کورل ډرا 9 چې څومره ډیزاینینګ موږ سره شي نو دا 9 یې ورژن دی اصل کورل ډرا 9 ورژن کې دا ټول ډیزاینینګ شي او په فارن کنټریز کې په یورپین کنټریز کې هلته کورل ډرا 8 باندې کار شي په ایشین کنټریز کې کورل ډرا 9 باندې کار شي او په فارن کنټریز کې په کورل ډرا 8 باندې کار شي اصل کې چې څومره ډیزاینینګ وغیرہ شي څومره ایڈورټایزمنټ جوړېږي دا ټول په ایشین کنټریز کې کورل ډرا 9 باندې شي نور کورل ډرا ډېر زیات ورژني کورل ډرا X5 کورل ډرا X8 ډېر زیات ورژنز دي کنه خو موږ لکه ټیچینګ پرپز دپاره اکثر داسې چې ټیچینګ پرپز دپاره خلک کورل ډرا 11 زده کورل ډرا 11 کنه او که ته چېرته ډیزاینینګ وغیرہ کړې نو هغې لپاره کورل ډرا 9 اوس دغه دواړو کې فرق دا دی که نه چې کورل ډرا 9 کې ریډیمیډ ټمپلیټس نشته ریډیمیډ ټمپلیټس لکه تاسو د فایل ته راشئ که نه دی ځای نه او دلته وګورئ د نیو باندې کلیک کا اوس دا لاندې دا ټول سیمپلز دي موږ سره دا ریډیمیډ ټمپلیټس دي دا ټمپلیټس دي که نه موږ سره دا ټول او دا ستا له یو آی ډي آر دي نو دا په کورل ډرا کې نشته ته به دې لپاره ځان له یو سی ډي به پرچیز کې ځان له یو سی ډي به اخلې هغې نه بعد به هغه ټمپلیټس تا ته میلاوي او کورل ډرا 11 کې موږ سره ریډیمیډ ټمپلیټس اویلیبل دي په دغه کې خپل ټمپلیټ شته اوس که ته بزنس کارډ جوړې سي فار ایگزامپل اوس بزنس کارډ څنګه جوړېږي هغې سمپل ما ته پته نشته نو کورل ډرا 11 تاله دا فیسیلیټي ورکړي چې ټمپلیټس یې کړي بس هغه ټمپلیټس باندې کلیک کا ډایرکټ به یو ډیزاین بار ته وښیي چې داسې جوړ کلیر شو وګوره بل نیکسټ زه دا کورل ډرا څنګه اوپن کوم ما سره خو دلته دا کورل ډرا اټومیټیکلی ما سره سافټویر هم شته سمپل انسټالیشن یې دی وګورئ که تاسو دې څه نه دی ډي ډرایو ته رالی او دې سافټویر باندې تاسو کلیک کړه که نه نو ما سره وګورئ دا کورل ډرا 9 دلته موجود دی کورل ډرا 9 وګوره دې باندې کلیک کا او د دې بس سمپل دغه سیټ اپ یا سیټ اپ 32.exe صرف دې باندې ډبل کلیک کا او نیکسټ آپشن راځي بیا نور سیریل نمبر یې په دغه کې که نه خپل نمبر ستانه وغواړي رجسټریشن دپاره بس د سیریل نمبر باندې ډبل کلیک که دا یې سیریل نمبر دی دا DR9 یې خپله لیکلی ته به صرف 1 ورته ولیکي دا یې خپله باندې لیکلی ښه ته سیریل نمبر کې ته به صرف 1 ورته ولیکي بس انسټالیشن بیا اټومیټیکلی کمپلیټ شي دا یې موږ سره سافټویر دی تاسو یې دې طریقې سره انسټالولی شئ اوس ما سره دا تیار انسټال شوی دی وګورئ که تاسو د سټارټ باندې کلیک کړئ ځنه سټارټ ته راشه داسې وګوره سټارټ او دې نه بعد د وګوره د پوینټ باندې کلیک کړئ ځنه او سرچ یې کړه دلته کورل په نوم باندې وګوره کورل ډرا 9 ما سره دلته اویلیبل دی ما صرف دومره کار کړی چې دا ما ډایرکټ ټاسک بار ته پین کړی هلته ما ډایرکټ راوستلی بس دې ته هم ضرورت نشته زه بار دلته نشم راتلی داسې که نه وګوره زه ډایرکټ دې ځای نه د ټاسک بار باندې ما سره دلته پروت دی دی آی بس صرف دې باندې کلیک کا ډایرکټ به تا ته دلته کورل ډرا ورته اوپن شي دې ځای نه کورل ډرا 9 دغه کې یو څو پوینټس دي موږ سره لکه یو نیو ګرافکس دی یو اوپن لاست ایډیټډ دی یو اوپن ګرافکس دی یو ټمپلیټ دی کورل ټیوټر دی ورډ سمیم دی
دا یو څو آپشنز دي کنه لکه که تاسو نیو ګرافیک باندې کلیک کو نو یو نوې پیج باردار کاغه باندې خپل ګرافیک ډیزاین کولای شي اوپن لاست ایډیټډ مطلب دا دی کنه که تاسو لاست کوم کار کړی اخیری چې کوم کار تاسو کړی که تاسو هغه اوپن کول غواړئ نو دلته براشي او اوپن ګرافیک مطلب دا دی که تاسو زوړ فایلونه چې هر څومره وختي ني هغه یو کال وختي ني 2 کاله نو تاسو یې دې ځای نه اوپن کولی شئ او تاسو ته ما وایي چې ټمپلیټس فیسیلیټي دا په کورل ډرا 9 کې نشته اصل کې لکه وګوره زه د نیکسټ ته راځم وګوره دا ټول فیسیلیټي ایډورټایزمنټ غواړي بزنس کارت بروشر کیلنډر کارت شو سرټیفیکیټ جوړول غواړي انویلوپ فیکس کور انویټیشن انوایس جوړي لیبل جوړي لیټر هیډ دا هر څه دلته اتوماتیکلی اویلیبل اوس ما سره په کورل ډرا 9 کې دا فیسیلیټي نشته اوس که زه بزنس کارت غواړم نیکسټ ته راځم ماته چې سی ډي انسرټ کړه نو ډیسک انسرټډ ان سی ډي رام ډرایو دا دی چې سی ډي تاسو سره نشته نو ته دا نشي یوز کولی او په کورل ډرا 11 کې دا هر څه به تاسو ته فری میلاوږي سی ډي ته تاسو ضرورت نشته اصل کلیر شو بل وګوره دې ځای نه که زه واپس د کورل ډرا ته راشم دې ځای نه یو بل د کورل ټیوټر مطلب دا چې دا هیلپ دی که تاسو د کورل ډرا متعلق څه هیلپ غواړئ نو تاسو دلته راتلی شئ او ورډس نیو مطلب دا دی چې په د کورل ډرا 9 کې څه نوې خبره ده که هغه تاسو کتل غواړئ نو ګوره ورډس نیو دا مکمل هیلپ مکمل انفارمیشن تا لرګي چې دا د نیو پوینټس دي په د کورل ډرا 9 خو زه به چېرته راځم زه به ډایرکټ راځم دې ځای نه اول ډایرکټ به زه د نیو ګرافیک باندې کلیک کوم ګوره تاسو یو خبره ځان سره یاد وساتئ که نه چې کله یو مونږ سره پروفیشنل ډیزاینر پروفیشنل او یو مونږ سره سمپل ډیزاینر پروفیشنل ډیزاینر دې ته ویلی شي که نه اوس ما دا ریکټنګل دې ځای نه ډرا کړ او زه دلته یو کلر فل کړم دې ځای نه وګوره دا کلر دلته فل شو که نه ما سره دا ریکټنګل ما ډرا کړ او دلته یو کلر مونږ سره فل شو نو پروفیشنل ډیزاینر اوس دغه ټایم کې سوچ کا چې آیا په دغه ځای باندې کوم یو کلر ډېر ښه ښکاري دا کلر میچنګ چې کومه دا پروفیشنل ډیزاینر ته ښه پته لګي اوس تاسو ته دا پته نه لګي که نه چې اوس دغه ځای باندې کوم یو کلر ډېر ښه ښکاري یا زه چې کله پرنټ وباسم نو څنګه کوم یو کلر به ډېر زبردست ښکاره شي اوس دا پته تاسو ته نه لګي او چې کله تاسو یو پروفیشنل ډیزاینر شئ د کورل ډرا باندې تاسو ډېر زیات کار وکړئ ډېر کار تاسو کورل ډرا باندې وکړئ که نه پریکټس هم ډېر زیات وشي بیا به تاسو ته پته خپله باندې لګي چې اوس دغه ټایم کې څنګه کلر پکار دی چې زه یې راواخلم چې دا بروشر شو یا بزنس کارت شو چې دا موږ سره ښه ښکاره شي کلیر شو نیکسټ یو څو شارټ کټس دي تاسو سم کامن شارټ کټس تاسو ته ما الریډي دا شارټ کټس لیکلي دلته دغه شارټ کټس به تاسو خامخا یادوئ چې کله تاسو کورل ډرا زده کوئ که نه نو کورل ډرا لپاره به تاسو دا شارټ کټس دې ځای نه خامخا یادوئ بل په کورل ډرا کې هغه کس کامیاب دی چې هغه یو ډیزاین په کم ټایم کې جوړ کړي اوس یو کس دی هغه یو ډیزاین په یو ورځ کې جوړوي او بل یو کس دی هغه ډیزاین په یو ګنټه کې جوړوي نو خلک به ترجیح چاله ورکوي دغه یو ګنټې والا ون ډے چې څوک ډېر ټایم لګوي په دې یو پروجیکټ باندې نو هغه له څوک بیا کار نه ورکوي چې څوک کم ټایم لګي نو هغه له خلک کار کوي دغه یو څو شارټ کټس دي بس دا ځان سره یاد وساتئ ګوره F1 دی یوز فار هیلپ که زه د کورل ډرا ته راشم دې ځای نه F1 باندې کلیک کا نو بس دا هیلپ دی تاسو دې ځای نه اخیستی شئ که یو کمانډ تاسو له نه راځي بس نوم یې ولیکه ډایرکټ تاسو هیلپ اخیستی شئ بل وګوره دې ځای نه یو بل شارټ کټس دی دا کلوز کوم یو بل شارټ کټ دی F2 یوز فار زوم ان او F3 یوز فار زوم آوټ لکه وګوره دې ځای نه زه یو ریکټنګل سیټ ډرا کوم داسې او دې له ما یو کلر ورکړه دې ځای نه که زه F2 دې ځای نه کلیک کړم نو ګوره دې له زه دا زوم دې ځای نه زیاتولی شم صرف F2 کلیک کو دې ځای نه شارټ کټ تاسو زوم زیاتولی شئ او که تاسو F3 کلیک کړ نو ګوره دې سره زوم کمولی شئ تاسو کلیر شو بل کمانډ دې موږ سره بل شارټ کټ دی F4 یوز فار زوم اینڈ سلیکټډ آبجیکټ لکه ما سره دلته یو 2-3 آبجیکټس تاسو پراته دي که نه یو څو آبجیکټس ما سره پراته او زور ته هم که نه چې ما ته صرف د دې آبجیکټ دغه آبجیکټ راته زوم کړه نو زه به دې ځای نه F4 کلیک کوم ګوره ما ته به صرف هغه سلیکټډ آبجیکټ به راته زوم کوي بل به راته نه زوم کوي چې کوم سلیکټ شو یا هغه راته زوم ګوره دا یې څومره رانږدې کړه راته او دا لږ لرې دی بیا وګوره دې ځای نه
F5 used for line F5 مونږ لاین د پاره استعمالو کنه په دې ځنه ما F5 وخت نو ګره تاسو یو لاین دې ځنه ډرا کولای شئ اني لاین چې څومره لاینز تاسو غواړئ دې ځنه ډرا کولای بل نیکسټ دې موږ سره F6 used for rectangle کما ته کو سوچ دلته یو rectangle راته جوړ کړو F6 دې ځنه پریس کا ډایرکټ تاسو یو rectangle جوړولای شئ بیا ګوره دې ځنه F7 دا ellipse circle د پاره دی که تاسو F7 پریس کو دې ځنه یو circle جوړولای شئ بل کمانډ دې موږ سره used for text F8 که تاسو F8 دې ځنه کلیک کړئ نو ګوره تاسو دلته یو ټیکسټ کړئ کلیر شو تاسو اني ټیکسټ دلته اتوماتیکلی لیکلی شئ بل دې موږ سره F10 used for shape tool دا shape tool به موږ مخکې ډېر زیات استعمالو ښه F10 دې موږ سره دا shape tool د پاره استعمالېږي دا shape tool به موږ ډېر زیات استعمالو د دې استعمال ډېر زیات دی shape tool ښه دی باندې پوهیږم تقریبا چې 80% موږ دا shape tool استعمالو په ډیزاین بل د F11 used for fill color more than one and two colors لکه وګورئ تاسو که F11 باندې کلیک کړئ نو تاسو دلته more than one color سیټ کولای شئ لکه دغه کې زه یو نه زیات کلر سیټ کوم کنه نو F11 باندې کلیک کا وګوره څنګه ریډیکل وګوره دا سي یو خو موږ سره دا کلر شو او سی فار ایگزامپل بل دا کلر شو او دا به دې زنه اوکې کړې بس دوه کلرز دلته ایډ شو مور دین ون کلر بل شارټکټ ته موږ سره وګوره شیفټ پلس 11 اوس تاسو دې زنه کوسما ته کوسوي کنه چې ر دې زنه ما دا گرین پټ کړی ځنه ما ته کوسوي چې د گرین دا ریزولوشن لکم کړه زیات کړه چې دا گرین لک صفاح کار شي لکه ډارک کار شي نو تاسو دې زنه شیفټ F11 پریس کړئ وګوره تاسو دا ریزولوشن لکمولای شي داسې گرین کوم پوینټ باندې غواړئ وګوره دې زنه دا پوینټ تاسو کومولای شي داسې گرین ته ګورئ ښه شارپ کې تاسو برلاړ شي مثلا هاي کې داسې وګوره دا اوکې کا هغه افیکټ اتوماتیکلی تاسو شي بل موږ سره F12 ته دا کلر اینڈ سایز د پاره استعمالږي F12 ته کنه که تاسو دې له چرته آوټلاین سټایل ور کوئ نو ګره دې ځنه تاسو اني سټایل ور کولای شئ داسې آوټلاین سټایل دا سټایل غواړئ دې ځنه کلر د آوټلاین څنګه غواړئ دې ځنه وګوره دا اوکې کړ دې ځنه نو دا آوټلاین دا بار چې کوم سټایلز دي کنه هغه بار لاینز وګوره دا سټایل دې لور کول شي بل موږ سره د شیفټ پلس F12 اوس تاسو دا ریزولوشن دی لاینز لم زیاتولای کومولای شي که شیفټ F12 تاسو پریس کړئ دله تاسو ریزولوشن زیاتولای کومولای شي دا سی وګوره لا کلر ول چینج کولای شي وګوره دا سی اني کلر تاسو ول چینج کولای شي دا اوکې کړئ زنه وګوره کلر اتوماتیکلی چینج بل کنټرول پلس سپیس دا پیک ټول دی کنه اوس ما سره دا ټول دی او ما ته کو سویچ دا سرکل دی زنه موو کړل زه به کنټرول سپیس ډایرکټ پریس کوم سرکل موو کولای شي کنټرول سپیس سره زه بار بار الته نشم پلی کنه چې زه بار بار الته پیک ټول ته زم دې ځنیم راخشته شي ډایرکټ کنټرول سپیس پریس او بل موږ سره H چې کوم دا هند ټول لپاره استعمالېږي H پریس کړه وګوره دا هند ټول دې سره تاسو دا پیج موو کولای شي وګوره پیج موو کولای شي خو شوې دی باندې بس ته بس دغه یو څو کمانډ ځان سره دا شارټ کټس تاسو ځان سره خامخا یاد کړئ دا شارټ کټ یوز به کې لا شو دا ځان سره